د طالبانو او روسي اړیکې په خرابېدو دي. کابل وفای طالب مشران د امریکا د ډرون له ویرې موږ او چین نه واټن اخلي. د افغانستان لپاره د روسیې د ولسمشر ځانګړي استازي ضمیر کابلوف د طالبانو د حاکمې ادارې او امریکا متحده ایالاتو په وروستیو خوږو شوو اړیکو غبرګون ښودلی دی. نوموړي په داسې حال کې چې یو ځل بیا یې امریکا او بریتانیا په افغانستان کې د داعش ډلې په پیاوړتیا تورونه کړي چې پر امریکا تور پورې کړی دی چې طالب مشران یې په خپلو ډرون بریدونو ډارولي او روسیې نه واټن اخیستو ته یې مجبوره کړي. کابلوف په یوه تازه مقاله کې دا هم لیکلي چې امریکا طالب مشران د چین د مخالفې ډلې غوریانو د فعالیتونو نه محدودولو ته هڅوي. څو ورځې مخکې د روسیې د ملي امنیت شورا منشي نیکولای پتروشیف امریکا متحده ایالات تورن کړل چې د خپلې سیاسي جغرافیوي موخو لپاره یې د طالبانو، القاعدې او داعش ډلې رامنځته کړي دي. روسیې د غراز اعلان کړی دی چې د طالبانو حاکمې ادارې ته یې د روسیې فارمټ په نوم د افغانستان په اړه کیدونکې سیمه ییزه غونډه کې د ګډون فرصت نه دی ورکړی. شنونکي باور لري چې د طالبانو او امریکا وروستي مذاکرات د طالبانو د ادارې پر وړاندې د روسیې او نورو سیمه ییزو هیوادونو د دریځونو د سختېدو سبب شي. د طالبانو له بیا ځلي واکمنېدو څخه مخکې د دوی پر وړاندې د سیمې او امریکا ترمنځ په اړیکو کې انډول ساتل لویو ننګونو څخه ګڼل کېده.